السلام علیکم لاول استاد سو د ټول عمر ګرو وړو کې اختر مبارک شه دی ورور کمنټ کله وي ماته یو خه کیمرا اپلیکیشن راوخه یاره تصویرونه د فاره ویډیو تر اخره پورې ضرور ګوري یو خيستا زبردست کیمرا اپلیکیشن د درخایم او بیا سپیشل دا اپلیکیشن د هغه مرګرو د فاره د کمل ګری چوي یار ز په خپل موبایل کې ایډیټینګ نشم کولای ز تصویرونه ویډیوګانی نشم ایډیټ کولای ز غواړم په خپل موبایل کې یو داسې کیمرا اپلیکیشن انسټال کړم چې بس ډایرکټلی ز د هغه په مدد سره ځنه خيسته ویډیوګانی جوړ کړم ځنه په خيسته تصویرونه وباسم دا ویډیو مستاسو لپاره ده ویډیو تر اخره پورې ضرور ګوري تاسو به زم د خپل موبایل سکرین ته یو خيستا زبردست کیمرا اپلیکیشن ته درخایم چې دا تاسو په خپل موبایل کې څنګه انسټال وي د دې په مدد سره به تاسو ځنه خيستا زبردست ویډیوګانې تصویرونه څنګه جوړوي او که ویډیو مخ شو نو د خپل مرګرو سره ضرور شیر کړئ او راځي چې تاسو دغه اپلیکیشن دغه مکمل طریقه او خایم نو حکومت مرګرو دا کوم یو کیمرا اپلیکیشن ده چې ردی په مدد سره تاسو ځان لډی ځاتې خيستا خيستا ویډیوګانې ریکارډینګ کولای شي د دې اپلیکیشن نوم دی سنیپ چیټ زیات ملګرو ته به د دې اپلیکیشن په باره کې پته وي کوم ملګرو ته چې پته نه وینو هغه دا ویډیو تر اخیره پورې وګوري دا ویډیو د هغه د فاره ده د سنیپ چیټ اپلیکیشن یو داسې اپلیکیشن دی په دې کې به تاسو ته ډېر زیات مختلف فلټرې میلاو شي تاسو به ځان له په اسانه درخه باندې خسته خسته ویډیوګانې جوړولی شي تصویرونه پکې ویستلی شي تاسو به څه وکړئ تاسو به فرسټ اپ آل په خپل موبایل کې دا اپلیکیشن انسټال کړئ د دې چې کوم لینک دی هغه تاسو سره دی ویډیو په کمنټ کې میلاو شي کوم ویډیو چې تاسو زما دا ګوري د دې ویډیو په کمنټ کې به تاسو ته لینک میلاو شي د کمنټ نه تاسو دا اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کولی شئ کله چې هم تاسو دا اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کړو بیا به تاسو کړی به دې کې به تاسو ځان یو اکاونټ جوړوي که تاسو سره الریډي اکاونټ فین تاسو په لاګین باندې کلیک کړئ که تاسو سره اکاونټ نه وي تاسو بل ته په ساين اپ باندې کلیک واخلئ مکمل طریقه ته درخم چې به دې کې کمی کمی فلټر دي تاسو باغه څنګه استعمالوي تاسو به دې کې ویډیو څنګه کوي تصویرونه به کې څنګه وباسي به دې کې به اکاونټ څنګه جوړوي ویډیو تر اخره پورې وګورئ په مکمل طریقه باندې تاسو پوه کوم نو کله چې هم تاسو دلته دا اوپن کې په کنټینیو باندې به کلیک واخلئ او مخکې به تاسو له سه آپشن در کې پاګه به تاسو مطلب اغه سیزونه انټر کوي پاست اپ تاسو نه غواړي فرست نیم او تاسو کوم لاست نیم چې دنه زب سمپل د پاست نیم کې تولې کوم حسن او په لاست نیم کې بدل تولې کوم شاهد او زب کلیک واخلم ف ساين اپ ان اکسپټ مانی کله چې زه هم په دې باندې کوم مخکې باندې ډیټ اف برت غواړي یعنی تاریخ پیدایش چې دغه باندې دلته غواړي تاسو به څوک خپل تاریخ پیدایش بل انټر کړئ مخکې یور یوزر نیم نو تاسو له الریډی دلته هم یوزر نیم درکې که تاسو یوزر نیم درنه کړئ تاسو به چینج مای یوزر نیم نه هم دلته بل یوزر نیم چې دغه تاسو ځان سلیکټ کولای شي نو زه به لاندې په کنټینیو باندې کلیک کوم مخکې به دا کوم پروسس شي مخکې لاړ شي دلته بیا تاسو نه پاسورډ غواړي تاسو به څوک سمپل تاسو بل ته ځان لیو پاسورډ سلیکټ کړئ څنګه پاسورډ چې هم تاسو نه ته سلیکټ کوي هغه به تاسو دلته ځان نه سلیکټ کوي زه به پاسورډ ځان سلیکټ کوم او په کنټینیو باندې به کلیک واخلم نو دا کوم اپلیکیشن چې دا به مخکې ما سره دلته اوپن شي که تاسو نه جیمیل غواړي نو جیمیل به هم دلته په خپل دا اپلیکیشن سلیکټ کوي بیا به تاسو کړئ په کنټینیو باندې به کلیک واخلئ که مخکې تاسو د موبایل نمبر انټر کوي هغه تاسو هم انټر کولی شئ که تاسو نه انټر کوئ نو بر او سکیپ باندې کلیک واخلئ اټومیټیکلی به دا تاسو سره دا اپلیکیشن هر چیز چې دی هغه به سکیپ کړي او دا اپلیکیشن به تاسو سره مخکې اوپن شي تاسو تخکری دلته فاین یور فرینډز نو دلته به زه هم بر په دې سکیپ باندې کلیک واخلم تاسو تخکری دلته سکیپ باندې نو دا اپلیکیشن به زما سره مخکې پروسیس بوزي ها سکیپ اوس دې ځکه به دلته وایي چې الاو سنیپ چیټ ټو اکسس یور کیمرا ان لوکل سټوریج ها ٹو ٹیک فوٹوز اینڈ ویڈیوز ڈیٹیکٹ اسکرین شاٹس اینڈ مور نو زب سمپل دلتا فٹرن آن من کلک واخلم چیدہ کم اپلیکیشن دیدہ زما سره دلتا اوپن شی دا کم کیمرا چیدہ نو دا زما سره الاو شی دا دی بانی مطلب بیا زو ویڈیو کولی شم دا به تاسو هم دغه شان الاو کی تاسو تخکر دلتا اوپن شو اوس تاسو تخکر دی موبایل چی کم کیمرا دو ناغه زما سره دلتا اوپن شو کیمرا بزل لگا سپا کم تاسو تخکر دا دی موبایل کیمرا دی تر دې موبایل کې دې موبایل لا کیمرا هم لکه کمزورې ده خو زه تاسو درخم چې بدی سره تاسو خسته ویډیو څنګه ریکارډینګ کولای شئ مطلب که تاسو د موبایل کیمرا چیرته وی کی صحیح کار نه کوي نو هغه تاسو دې په مدد سره پکې خسته خسته ویډیوګان ریکارډینګ کولای شئ اوس دې کې به تاسو ویډیوګان ریکارډینګ کوي څنګه دې سایت ته تاسو د دل تخکاری بدی کې ډیر زیات مختلف فلټرې دي که تاسو دې سایت ته داسې بوزي نو اوس تاسو دې ویډیو ته وګورئ چې زیاته مزه یې نشته مطلب ویډیو دومره خنه راځي اوس تاسو درخم چې دې په مدد سره تاسو ځان له سومره خسته خسته زبردست ویډیوګان ریکارډینګ کولای شئ تاسو اوس دلته کیمرې ته وګورئ چې اوس د دې کیمرا زموږ سره څومره مزاناک او څومره ښایسته شولې مخکې دا کیمرا داسې وه تاسو تخکاری او اوس چې دا کیمرا زموږ سره داسې شوه نو که تاسو ته بده کې ډېر مختلف دغه شان فلټرې میلاو شي تاسو کیدان له ښایسته ښایسته ویډیوګانې ریکارډینګ کولای شي کوم ملګرو چې دا استعمال کړی وي هغه ته پر دې اپلیکیشن مبارکې پته وي چې دا څومره زبردست اپلیکیشن دی او دې په مدد سره تاسو ځان له څومره ښایسته ویډیوګانې ریکارډینګ کولای شي په دې کې به تاسو اوس ویډیو څنګه جوړوي تاسو دا ټولې فلټرې دلته میلاویږي دلته تاسو هر یو فلټر باندې تاسو لیکوي او تاسو دلته دغه شان تاسو استعمالولای شي په دې کې به ویډیو تاسو څنګه ریکارډینګ کوي دلته تاسو لیکي تاسو تخکاری ټیپ ټو ټیک افټو
که تاسو چیرته دی له تاسو کلیک ورکړئ نو تصویر به تاسو سره مطلب دلته جوړ شي. بیا دلته تاسو لاندې دلته بیا لیکلی هولډ ټو ټیک ا ویډیو. که تاسو داسې هولډ کوئ دا مطلب داسې دبا ونیسئ نو تاسو ته ښکاري ویډیو چې دا زما سره اوس جوړیږي. تاسو شان تاسو ویډیو ځان هم جوړولی شي که دا زموږ سره اوس ویډیو ریکارډنګ شوه. الاو به کوئ دا ښه دا وایي چې لوکیشن چې دی نو هغه تاسو دې اپلیکیشن ته ایکسس کوي. زه به سمپل دا لوکیشن هم دې اپلیکیشن ته ان کوم. دا لوکیشن بدی کې ځکه وی چې کم نیر بای فرندز وی یعنی تاسو کم نږدې ملګری دا اپلیکیشن استعمالوي نو هغه ته بیا تاسو ویډیوګانې شو کیږي. تاسو تخکر دا کوم ویډیو ریکارډینګ لا دا ځان که تاسو غواړئ چې بدی کې تصویر وباسي تصویر پکې هم تاسو ویستل شي ډیر زیات زبردست او خسته کار کوي دا اپلیکیشن. تصویر لپاره سم تاسو کلیک وکړئ بس تصویر به تاسو دلته جوړ شي. تاسو ته ځخم دا ما کلیک وکړو دا زما سره اوس تصویر دلته جوړ شو. ښه دینه وره که تاسو بدی کې نور دلته مختلف فلټر چې کې بدی کې تاسو ته ډیر زیات مختلف فلټر میلاو شي سمره زیات فلټر دی پکې تاسو پکې دا ځان لپاره ډیر زیات خسته خسته ویډیوګانې دلته ریکارډینګ کولی شي. ډیر زیات فلټر به تاسو ته بدی کې میلاو شي. تاسو کو بدی کې دلته چیک کوي نو ډیر زیات فلټر دی بدی کې. اوس بدی کې چې تاسو کومې ویډیوګانې کوئ دا به تاسو سیو کوئ څنګه نو زه به سمپل ته یو شارټ ویډیو ریکارډینګ کوم تاسو ته بدرقه امو خایم. تاسو تخکاری دا ویډیو چې تاسو څنګه دلته ریکارډینګ کوئ دا تاسو سره ریکارډینګ شو. کله چې هم د دینه تاسو ګوته اوچته کوي تاسو سره دلته لاندې دا ټولې آپشنې درکې. تاسو به سو کړئ لاندې بکلک واخلي تاسو دلته بدی تر نشان باندې بدی سیو نشان باندې دا ویډیو به تاسو سره سیو شي. بیا به تاسو کوئ بره به دوباره کلک کړئ دلته بدی کراس نشان باندې کیمرا به تاسو ردیز کې نه آپ کوي او دلته به لاندې تاسو له بل یو کراس نشان درکې. بیا به تاسو په دې باندې کلک کوئ نو کله چې هم تاسو په دې باندې کلک کوئ تاسو واپس مین سکرین ته لاړ شئ. دلته بیا تاسو په دې ګیلری نشان باندې کلک واخلئ د تصویرونو نشان دی په دې باندې کلک کوئ نو تاسو چې په دې کې څومره ویډیوګانې هم کلی وي هغه به تاسو سره دلته ټولې شو کیږي په دې اپلیکیشن کې. دنه تاسو تخکړي دا ټولې ویډیوګانې به کې ما کلی نو تاسو به دلته په هغه ویډیو باندې کلک واخلئ کومه ویډیو چې تاسو ځان سره سیو کول غواړئ. دا یو ویډیو ده په دې باندې مطلب دلته دباو کلک ونیسم نو دا به زما سره داسې راشي. نو دلته به تاسو لاندې بیا سو کلی په ایکسپورټ باندې به کلک واخلئ. دا ایکسپورټ ته دا لیکل به دې باندې کلک واخلئ نو تاسو له بدلته ډاونلوډ نشان درګی دا چې دلته څومره هم نشانونه دا به سایټ ته تاسو بوځي دا ډاونلوډ نشان ته به دې ډاونلوډ نشان باندې کلک واخلئ. دغه ویډیو به تاسو سره په یو کلک سره په ګیلر کې ډاونلوډ شي. نو حکومت ګرو امید لرم نوی ویډیو به ستاسو خوښه شي. که ویډیو خوښه وي د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ. موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. د الله په امان.